نن با په هپیټیک هیماټوما باندې ډیسکشن کاوه د هپیټیک هیماټوما با د لوکیشن په بنیاد باندې ټایپس پیژنو او ورسره با په کازیز او په سونوګرافیک فاینډینګز باندې خبره کاوه هیماټوما کله چې د بلډ ویسل نه بهر په یو ځای کې وینه سره راجمع شي دغه ته هیماټوما وایي او چې کله دغه وینه په لیور یعنی په جګر کې سره راجمع شي بیا ورته هپیټیک هیماټوما وایي اوس د لوکیشن په بنیاد باندې د هپیټیک هیماټوما ټایپس د لوکیشن په بنیاد باندې د هپیټیک هیماټوما ټو ټایپس دي یا با سب کیپسولر هیماټوما وي او یا با انټرا هپیټیک هیماټوما وي سب کیپسولر هغه هیماټوما دا کله چې وینه په لیور باندې د پاسه چې کم نرای کیپسول دی چاته گلیسن کیپسول وایي د هغې نه لاندې کله وینه سره راجمع شي د هغې ته سب کیپسولر هیماټوما وایي او کله چې دغه وینه په لیور پرنکایما کې یعنی په ینا کې دننه سره راجمع شي بیا ورته انټرا هپیټیک هیماټوما وایي اوس راځو د هپیټیک هیماټوما کزیز ته په کزیز کې مے بی چې د ټراما د وجه نه وي یا د بایوپسی د وجه نه وي یا مے بی چې د سرجیکل پروسیجر نه وروسته پکې هیماټوما جوړه شي اوس به دا هپیټیک هیماټوما سونوګرافیک فاینډینګ سوي یعنی کله چې هیماټوما مونږ د الټراساؤنډ په ذریعه سره سکین کوو نو څنګه به ښکاري فرسټ فریش هیماټوما به انکویک ښکاري زیاتره خو مے بی چې هایپو ایکویک ښکاره شي سیکنډ اولډ هیماټوما با هایپر ایکوجینیک یا کمپلیکس کاری ځکه چې د هیماټوما چې وخت به تیریږي نو هغه با سالیډ کیږي سختیږي با یعنی د لیکوډ نه با سالیډ ته چینج کیږي نو دا سونوګرافیک سکیننګ په وخت کې با هایپر ایکوجیک یا کمپلیکس کاری ترډ که په هیماټوما کې چرته بلډ کلاټس موجود وي یعنی وینه پکې ځای په ځای سخته شوی وي نو هغه با د هایپر ایکوجینیک ډاټ ښکاري فورت هیماټوما لکه څنګه چې مخته ووې مې بی چې سب کیپسولر وي یا انٹرا ہیپیٹیک وی